السلام علیکم امید لرم چې ټول روغ او جوړ وئ زه تاسو ته ډېر مننه کوم چې تاسو زما چینل ته راغلئ زما چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ زه د افغاني سټایل اونر ماریا بنګش یم او دا زما سټور دی په صدر دین سټریم سینټر کې تاسو ته زه د دې یو شارټ ریویو ښیم چې تاسو زموږ په دې سټور کې دیدی څه دې نه مخکې ما نورو ویډیوګانو کې هم تاسو ته ښیلي وو خو لږ پهله خو زما دا کپړې وګورئ څه نه ښکلي درېږه درته پکې تاسو کله ها ډېر علاوه زه تاسو ته خپلې کپړې هم ښیم جولري هم ښیم زما چې دا کومې کپړې اچولي دي دا به هم تاسو ته په افغاني سټایل کې ملاویږي زما دا جولري هم تاسو راشئ زه تاسو ته انټیک ډرسز ښیم خلک وایي چې زموږ دا تاسو ډرسز اوور پرایز دي کې څه سپیشل دي یا څه نه دي زه تاسو ته ښیم ښه دې ته وایي ګلی بخمل دا د افغانستان انټیک کپړه ده دا یو ګز په 5-4000 روپۍ ملاوي کې اوریجنل کې او دې کې ټول د لاس کار شوی دی ښه دې نه علاوه زه تاسو ته نور شیزونه هم ښیم چې هغه هم د افغانستان په دې کپړو کې ډېر سپیشل دی هغې ته وایي شینګاری زموږ ډېر خلک خو به دا کپړه نه پېژندي زموږ مشرانو دې ته مرچکی ویلو دا ته وایي مرچکی دا کمیس کم سی کم دیر سلویخ کاله زور کمیس دی دا مونگا کوچانو کرزو ڈیفرنٹ کورون باند کورون تا زمونگا الگ دی پا موٹر سیکل باندی زی او دا را کلپ کئی تو بیا مونگا دلتا که دا دوبارا ٹک کو دیلر باندی او وین جوی ٹک کو که ٹک نی دیر بیکار کمیسی نو آغا بیا مونگا سکو اینا پیسی زوباسو یا پاکی پرس جوڑو یا پاکی نمی کپڑی دا هم زمونږ برایډل کلیکشن کې راځي برایډل کلیکشن کې دا زمونږ نکاح ډرس دی چې کله نکاح یې مونږ ګرین ډرس اچو تاسو دا وګورئ پراپر ویډیو دی دي ها دې ته وایي چې ټوپې ما آلریډي جولري اچولې ده چې زه بیا هم درته واچوم څنګه ښکاري ها دا به واپس مونږ په خپلې ښځې واچو هسې نه چې دا خفه شي ښه دا مونږ سره بل برایډل ډرس دی دا هم افغاني دی د دې تیل هم شته غټ تیل دی دا به تاسو ته په 75,000 زمونږ په سټور کې ملاویږي د دې تاسو ورک وګورئ ټول هینډ میډ جوړ شوی دی تاسو ته یو بل سپیشل ډرس هم زمونږ چې دی نورو ملګرو دا ډېر خوښ کړی دی تنتر دا وګوره اوکې دا خبرې ډېرې زیاتې وشولې زه وایم چې د فیمیل ایجوکیشن ولې ضروري دی ولې فیمیل بزنس وومن په پېښور کې کمې دي په کار ده چې مونږ چې کوم ایجوکیټډ جنکیان یو په دې پېښور کې او مونږ دا راپاسو او هغو ښځو هیلپ وکړو چې څوک خپل ځانونه نشي ساتلی ټیلنټ په کې خو خپل ټیلنټ دنیا ته نشي ښویلی چې مونږ د هغې ښځو ټیلنټ یوز کړو هغې ته به هغې نه انکم هم ورځي او دې نه علاوه چې دی زمونږ د سوسایټي به هم ښه کېږي او زمونږ اکانومي به هم دې سره ښه کېږي هغه به ولې ښه کېږي ځکه چې په پېښور کې د فیمیل ریشو زیاده ده په پاکستان کې پوره دنیا کې د فیمیل ریشو زیات دې نه علاوه دا مونږ سره نوی مال راغلی دی دې ته وایي بلتانی دا افغاني بلتانی تاسو دا کتلی شئ دا مونږ سره افغاني پلتنی دی دا جملې چې ما لاست ویډیو کې تاسو ته ویزیټ درکړی ما یو سیټ اچولی هم دی ډېره ستړې شم خو راځئ زه تاسو ته نور ویزیټ هم درکړم اوکې تاسو زما شیشه کې خو لږ وښایي زه څنګه ښکارم پرېږده چې لفظونه ښه زما ټیکم کوګو اوکې تاسو اوس راځئ دیر علاوه مونږ سره دا د ماشومانو کلکشن کې دی دا مونږ سره د ورکوټي جنکیانو کلکشن لري دې خواته زموږ ټول وینټیج کلکشن دی تاسو دا ټول کتلی شئ دا چې دې ټولې زړې کپړې دا مونږ ټیک کوو دې نه واپس ښکلې ښکلې کپړې کمیسونه جوړوو دا مونږ سره دې ته وایي د 400 سپلی دا مونږ سپیشلی 400 کې یو سړی باندې جوړې کړې دي نو مونږ وایو چې زمونږ کومه ایجوکیټډ سوسایټي ده دا چې کوم نه دی ایجوکیټډ هغه خلک سپورټ کوو ځکه چې د هغې سره چا کې چې ټیلنټ دي اوس ما کې دا ټیلنټ نشته چې زه د لاس کار جوړ کړم خو ما کې دا ټیلنټ شته چې زه دا څنګه خرڅ کړم
نو دا انډایرکټلی او خزه هیلپ کیږي چې کوم په کورونو کې ناشتي ټیلنٹ ورسره او هغه خپل ټیلنٹ نشي خرڅولی. ښه نور تاسو سره دا خبرې کوم زمونږ نوی آرډر مې نو شوی دی دې ته وایي شیشه کاری ډرس دی باندې د شیشو کار شوی دی ګلابتون کمیس ته بلو کلر دا چې کله مکمل شي زما درته بلې ویډیو کې خامخا ښیم. ښه نور بس څه خو داسې خاص نشته بس زما ټولو چې څونه زما چینل کې خلک دي بس خپلو ماشومانو ته پراپر ایټ لیست دونه ایجوکیشن ورکړي چې هغې ځان دپاره څه وکړي او زما طرفه نه خدای په امان.